اوس یو ډیر مشهور نعت خوان او ډیر منل شوی شاعر او ډیر لوی عالم هم دی مولانا محمد اسرار صاحب ته درخواست کوم چې تشریف راوړي او نعت خوانیو کی او منقبه شریف بیان کی اسرار صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. يا وارب يا درود شريف. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه. اشتاد حسن کرنگا اغشتے نور
یا د یوسف حسن سی بہم جلو اگر نبی یا بدن دگی کستا نور زلی دلنو ابراہیم بدنی را درود شریف میں پل دی ماوی زبدی او نات کی پکی اکثر آفم نم دی محمد احمد محمود دی گل عزارا ویل الہی پتا درود دی زی وقارا ویل الہی پتا درود دی زی وقار مادد ویشت میں سپاری عید قتلی دی عرش معلہ کی رب نم دی پانو ملوک محبوب سمرخ گلی دی عرش معلا کی رب دزان سر لگلی عرش معلا دمرا دلوی شان دی پیاسی نو پتوا حیا دی دمرا دلوی شان دی پیاسی نو پتوا حیا دی کلا یغشا فتر دعا یادی کلا پولی لید یغشا فتر دعا یادی کلا دی عدال کی نم درم سر راغ لی دی عرش معلا کی رب دزان سر لک لی دی عرش معلا کی رب دزان کلا پا اسرا بی عبدی ہی دی ربستا یہ نکڑی کلا پا اسرا بی عبدی ہی رفتا یا نکڑی کلا دا قل ان کنتم تحبونا خود نکڑی کلا دا قل ان کنتم تحبونا خود نکڑی یا دا رفع نادر تا خطاب دا مولا خلی دی عرش معلا کی رب دزان سر لکلی دی عرش معلا دا نکتب لگا گورے منز با منگا پرل دی غیر ستا دا نمنن کی گی منگا پرل دی غیر ستا دا نمنا نکی گی تا باندی درود سرا سکون دا ہری اوزل کی گی تا باندی درود سرا سکون دا ہری اوزل کی گی خود اے کو کستا شال تا تو بخنو کی رسی دلی دی عرش معلا کی رب دزان سر لکلی دی عرش معلا کی رب دزان نم دی پانو ملو کی محبوب سمرخ کلی دی عرش معلا کی رب دزان سر لکھ عرش معلا کی رب دزان رب اشرح لی صدری
د موسی د رب نه سوال دی رب اشرح لي صدري د موسی د رب نه سوال دی بیا علم نشرح لك محبوب استا کمال دی بیا علم نشرح لك محبوب استا کمال دی منبع الكمال ما تمام قران لستل دی عرش معلا کی رب دان سر لکلی دی عرش معلا کی رب ما كان محمد ابا خاتم نبيان ما كان محمد ابا خاتم نبيان ختم نبوت بتا امام د مرسلان ختم نبوت بتا امام د مرسلان ند د خاغستان سوچت ندگی دل دی عرش معلا کی رب دال سر لکلی دی عرش معلا صاحب الجمال او هم سید البشر نبی صاحب الجمال او هم سید البشر نبی رب نہ پستا شان دی شو خبر مختصر نبی رب نہ پستا شان دی شو خبر مختصر نبی ستا شال کی چی گوری نکتی پاک اللہ وخل دی عرش معلا کی رب دان سر لکلی دی عرش معلا کی رب دان حسن دا یوسف او قدمو دا عیسیٰ سرا حسن دا یوسف او قدمو دا عیسیٰ سرا داسی معجزک دا عصوا و دا موسیٰ سرا دا کمال دا والو اللہ تا تدر بخلی دی عرش معلا کی رب دان سر لکلی دی عرش معلا کی رب دان ستاسو دا اوصافو برکت دی چی اثر لری ستاسو دا اوصافو برکت دی چی اثر لری شعر سنجی دلی کی اصرار او دا هنر لری ستاسو پا کمال بادی دا کمال مندل دی عرش معلا کی رب دان سر لکلی دی عرش معلا کی رب دان سر لکلی